زما چې سړی یو دوه شعر ولیکي دا هم شاعر دی. بس خدای دې هر سړی شاعر کې مړه مونږ سیم په غم اخته یو چې دا ټول اخته یو. شعرونه درته وایم یو درې شعر په ترنم کې وایم اجازت دی. یا پښتنو سي دوا کې یادوې او کنا یا پښتنو سي دوا کې یادوې او کنا دروغانی او دروغانی بابا کمې مخصوص وې او کنا پښتنو اے پختنو سی دوا کی یادوے او کنا دسی کنڈائے ستنے دا ٹک ٹک او ٹکار مگنا او دسی کنڈائے ستنے دا ٹک ٹک او ٹکار مگنا چی دا غشیری واورے سوچ ورطا کوئے او کنا یا پختنو سے دعا کے یادوے او کنا اس پسی مجڑے اس پسی ارمان مکوئے اوس پس ارمان ما کوي خپل تلان با په ژوند دي نه ترنوي او کنا يا پښتنو سي دوا کي يادوي او کنا درې شعر اول خو شکر الحمدلله مسلمانان یو روغاني بابا ته ټول د زړه د خلاص دوا وکي چې الله یې هغه جان کې دا سفر آسان کړي. دوه شعره نور چې زما له چا سره یاري وه بس ته پرېمې ښوده زما د چا سره یاري وه بس ته پرېمې ښوده څه له ټول کور ذمواري وه بس ته پرېمې ښوده زه په یو چا باندې مینوم خو په ما نه وه د تش کنډر څوکیداري وه بس ته پرېمې ښوده زه په یو چا باندې مینوم خو په ما نه وه د تش کنډر څوکیداري وه بس ته پرېمې ښوده نه مې خدمت ته پښتو کړی نه کولی شم زما د خوښې شاعري وه بس ته پرېمې ښوده الله پامان.